अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुहिबुल्लाह मशवानीम ENT او पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट سونه مریضان چې مونږ له راځي دا ټول یو سوال چې د غوږ د صفا کولو د ټولو نه محفوظ طریقه کوم یو ده ښه طریقه کوم یو ده د آسان جواب د دې ټول لپاره دی چې د غوږ د مریض د لپاره په خپل د صفایي یو طریقه هم په میډیکل کې یا طبي لحاظ سره ریکمنډډ نه ده. مریضان چې څومره هم راځي نو هغه خپل غوږونه صفا کوي د مختلفو شیانو سره لکه کاټن بډ وي چابي سره یا د دې نه علاوه یو خاص شمع دی اوس مارکیټ ته راغلی دی یو خاص قسم ویکیوم کلینر اوس خرڅېږي دا خلک هغه استعمالوي او دا ټول مریضان بیا موږ له راځي یا په خپل غوږ پرده سوري کړي وي یا په غوږ کې انفیکشن شوی وي نو ځکه د مریض دپاره په دې ټولو کې یوه طریقه هم محفوظ نه ده. راځو د غوږ دا کم خیرې چې دی کوم ته چې موږ خیرې وایو دا کم ویکس چې دي دا څه دي دا په دې غوږ کې قدرتي طور باندې داسې مادې خارجيږي چې هغه غوړ دا غوږ چې دی غوړ ساتي نرم ساتي او د بهر نه چې کوم جراثیم راځي هغه په دې کې نخلي او هغه مړ کېږي. کم خلک چې غوږونه بار بار صفا کوي د دې کاټن بډ سره صفا کوي یا چابي سره صفا کوي تاسو به کتلی هغه مسلسل لګي خپل غوږونه صفا کوي او که صفای نه کې به غوږ می خارخ کوي درد کوي دا غي وجه دا وی چې کوم هغه حفاظتي ماده دا هغه دوی صفا کړی وي هغه دوی وستي وي نو دې صفای بالکل نه د پکار هغه صورت کې چې کله دومره ډېر ویکس جمع شي چې اورېدل ور سره کم شي یا دومره ډېر شي دا غي سره غوږ درد کې یا کله کله داسې سچويشن وي چې موږ غوږ ګورو د کوم مرز د پاره یا د اپریشن د پاره موږ د غوږ دغه کو تیارو غوږ د هغې نه مخکې موږ د دې غوږ صفایي کوو. د دې نه علاوه بل داسې یو کنډیشن هم نشته دی چې موږ غوږ صفا کړو یا موږ مریض ته وایو چې ته په خپله باندې غوږ صفا کړه. نورې چې څومره طریقې دي چې څوک هم دا کوي هغې غوږ چې دی هغه به چېرته هم صحتمند نه پاتې کېږي همیشه به پکې خارښ وي او بل مریض ته ښکاري نه هغه چې څومره هم دا کاټن بډ دننه نه بوځي خارښ به زیاتېږي او اخر کار به داسې وي چې هغې د غوږ پرده چې دا هغه به سوری کېږي ولې چې هغې ته خو اندازه نه کېږي چې دا څه سره دا صفایي کوي نو د غوږ پرده څومره لرې ده. دا یو ډبې زما سره پروت دی دې ډبې ته تاسو وګورئ کاټن بډ اول خو د دې کاټن بډ دا شکل داسې جوړ شوی دی چې خلک وایي دا به بالکل سیف وي نرم هم دی غوږ صفایي پرې کوئ څه خبره نشته دی خو په کوم بهر ملکونو کې چې قانونونه وي سخت وي قانون هلته دا رول ځي لکه څنګه سګرټ په ډبي باندې لیکلي وي چې دا د صحت دپاره مضر دی دا شانتې په دې باندې باقاعده لیکل شوي دي که تاسو ته ښکاري چې دا په غوږ کې تاسو نه وهئ نو دا د غوږ د دننه صفایي دپاره نه دي ډیزاین شوي دا د بهري حصې د صفایي دپاره دي نو چې څوک هم د دې استعمال کوي د هغې نه بالکل ځان واړوئ. یو بل کمپلینټ دی مریضان خامخا شکایت کوي چې زمونږ غوږ کې خشکي محسوسو او دا هم یو عام کمپلینټ دی د هغې ښه طریقه دا ده چې د زیتونو تیل چې کوم دي هغه محفوظ دي تاسو داسې شی کولی چې په هفته کې یو ځل یو 3-5 قطرې چې دي 3 قطرې وي یا 4-5 دا په غوږ کې د شپې نه واچوئ د هغې سره هغه کومه خشکي ده هغه به ختمېږي نو د زیتونو تیل شی اچولی هغه محفوظ دي د دې نه علاوه د غوږ صفایي چې ده هغه بالکل ریکمنډډ نه ده او دا کاټن بډ استعمال چې دی دا بالکل مه کوئ. زه که خپل ایکسپیرینس درته ووایم چې زما کلینیک ته څومره مریضان راځي په هغې کې 90% ټول هغه مریضان دي چې کوم خپل غوږ په خپله زخمي کړی وي. قدرتي طور باندې غوږ حساس دی خو چې څو پورې انسان په خپله باندې هغه چیړلی نه وي په خپله زخمي کړی نه وي دومره په اعلی سانه باندې خرابېږي نه نو په خپله د غوږ د صفایي نه بالکل ځان وساتئ او که کله هم داسې مسله وي د ENT ډاکټر له ورځئ په عامو ډاکټرانو باندې هم د غوږونو صفایي مه کوئ. خوشحاله آباد اوسئ.